اکثر یو تپوس کوم او کوم ځکه چې په سوشل میډیا ډیر زیات چلیږي خلک دا وی تاثر دا دی چې د کم گورنمنت ټیچرز دي د دوی بچي په خپل په پرایوټ سکولز کې سبق وایي تاسو زما سره اګری کوئ بالکل اګری کوم جی زمونږ مطالعه پاکستان کې ډیر چیرې هغه مونږ نه شي وایي اسلامیت او یو ټیچر راو سیاغه نیمه پورې اوسې وینې شي سره ان یې کړي مرګره شي فزیکس او نیمه سیم ټیچر سره هغه په حساب نه کوي دیکھ ایک سپیکشن زمانہ دو گھنٹے پیپر نیو لے ادا گئی پہنچ زمانے بولے دن نہ نیو مسر نہ کر سر مونگا پھلم کار کر لے سر مجھے کم سکول کیو نہ سر او مون کی سی خاص لگا سر ریسپیکٹ نہ کر نہ کہ لگا کلاس میں سمجھ نہیں پہنچ سر ما سر دالے کمل خاطر نہ ہو گئے سر ما دے تقریبا یو شانتی کری او زمانہ میں پیپر پاس تھے دے پیل بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زه د بونیر بل یو غټ سکول تراغله ما گورنمنت های سکول چنار دلتم په نهم کې 47 کسانه پیر شو یو کس پاس شوه دي ریزنز معلومو جی ولی رازی زما سره ایو جی هغه مرد بهران دی کم چې پاس شوه دي ستاسو نوم دی اسد الرحمن مبارک شه आवाज لګ تیز کوه یس مسعود پاس شوه او جی نو مارکس ته شو راغله 374 ماشاءالله بیا مبارک شه صرف یو د پوسټه نه کوم پتا کی او په دې ماشوم کې سفر راغلی چې دین نه دی پاس شو د پاس سر کار پوری خبري موبایل سیستم نم دی اته شوی سر زما سره د لیک مکمل خاطر نه زوګنه سر ما د تقریبا یو شان پیپر کړی دي او زما مې پیپر پاس ته دی پیل دی یو شان مو څنګه سر ما جو کم سوال کړي واغه دماغ سوال کړي دي او دی فیل یس مطلب دا کمزوري د سیستم یس سر از سم پیغام بسور کې کم خلک چې په ډیر لوی تعداد کې فیل شوی دي ستام زول سر پیغام هنده چې کار کول هي یا رست افسوس نه سنې دا ټول خلک خو کار نه کوي کنه یس شته پکې او کلاس شته په ټایم لګي په سکول بالکل کلاس ځان مهنت ډیر څنګه خیر تاسو ټول یو شان پیپر کړو سر یو شان څنګه دی یو بل نه نامس یو بل نه اته فیل شو او جی موږ پیپر کړو سچا ګناه دی سر زو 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 کمې دی سر چا کمې دی ګوډ والے جاتے کړل دی سر ستا فیورټ سبجیکټ څه دی اردو رہی اردو سره شعر درځي دا ستاسو نوم مدثر علی خان مدثر او کم سبجیکٹس ته فیل میتھس میتھس او خوخ سبجیکٹ ته کم یو دی بایو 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 پیژنې یس سر ماشاءالله څه ته وای د پدې کې د لیوینګ ارګانیزم سټڈی کې د بایو پیپر دشتلې دی یس سر او دا کم چې فیل دی دا ولې فیل شو دی کې ایکسپیکشن زمانه 2 غنټه پیپر نیول او دا غي پوهه مانی ولې دن نه نیو ما سره نه کنس نه کړل لګو یس بدره ته وای اخیری ته پوس کوم دا کم خلک چې ډیر زیات ستا په شان نورم پاتې شوی دی دا ولې کوشش پوره کړ دسا نه کوي ولې نه خپل کوشش هم کړه د همیت سبجیکټ ډیر زیات ګران ایت څه د بشکول کې ختم شوی کو یس سر په برابر یس تاسو کوم تاسو نوم دی ثناء الله ناولا پیل شوی دی یس سر تا کم خوخ سبجیکٹ ما بس اردو ا پاس شوی دا او جی اردو دی ولې خوخ بس مست سره اردو دی کولاو کړل کنا کدا خلک ولې فیل شوی دی ټولو بس کوشش ا پور خبره سر جی تاسو کوشش نه کوي کوشش ولې نه کو خپل کوشش کو بس زیاتې شوی ټیک ټاک پیج نه او جی ستاستا او جی ماشاءالله سو فالوور او سپه کې بس
ویډیو غانې بس په ایماندار را ته وای ټیک ټاک شو نه استعمالې دا ورځ دروغ بنه ټیک ټاک بس موبایل چروال دی بس موبایل د سره هر دی نه جی خپل موبایل دی پورې د لاغست دی کور ته د پلار دانه وی چې دا موبایل ستاره لپاره نقصان دی ولې نه بس ته د پلار نه منی استعمال نه نه فیل شوی زه ولې نه کار نه غواړم کار دی ولې نه نور څه کارونه کې نو کور د باندې څه کار کې نو او د قشت نه کې نو کار کړه وتر باندې ځان زه لکه دام جو خال کې نګر مګر استه یو شمل او نقل دی وړو یا سر نګر وړو او ټیک ټاک دښتا شتا هو اډی منیسټر ګوري یس پکا تا بره پکې او کیمستری پیج او جی کیمستری سره ډیفینیشن څنګه پیژنې دا به پیژنې جاګه دې پروت ډیفینیشن نه ده ته په لسم د شوې د کیمستری ډیفینیشن نه ده په فزیکس پیژنې پاکستان کله آزاد شو 1947 کې څه په جوړې ته هم سری تو کار وما سپخین جلار شه مشر تو او جی دا ډیر لوی عالمی ده مسپخین چې بس تکې دی مصری تو کور د پاره مطلب د رزق بندو بس نو سر بس بل نه رزق غریبی ده کنه او جی تا به کپړو څه لیکل دا به د سکول پیج نه ښه ښه صادق الله کم سبجیکټ دی پاتې شوی اردو اردو فیل اردو پاس هو نو اردو پاس تا فیل کم انګلیش او فزیکس هم انگلش فزکس او میتس درې والا دا ولې هوځل گیا بس کمې یو دی اچھا نمو سنو علی مرسل او فیل شوی اس سر یو به پرو فیل شو ولې بس کار مول نو پر چې د سکول کار نه کې ما سپخین لار شه دا بس ته کور کې دی نو بیا سکے بس دکان هو جاوی ته کې کور ته وی چې دکان ته نظر خپل دکان هو لیکي نو تب د کور دی یس هغه کې نه یس او ستا کم سبجیکټ وخت د ما بایو بایو د وخت په بایو کې ماته سو وای چې زه د نزد سنس کم ګیس ان هیل اکسیجن واسو کم کاربن ډای اکسایډ سر او مونږه په خپلم کار کړل سر مونږ چې کوم سکول کیو غنه سر هغه موږ ته داسې خاص لکه څه ریسپیکټ نه دی راکړی نه کې لکه کلاسونه سم شوي پوه شي سر او زمونږ شو کم سکول کې مونږ بریټش کې هغه د ټایم خیال نه دی سر یې سر زمونږ د مطالعه پاکستان کې پیریډ چیرې هغه موږ ته نه دی شوی اسلامیت او یو ټیچر راو سی هغه نیمه پر اوسه ویني دی شوی سر ان یې کړي مرګ راځي چې فزیکس او ایمس یو ټیچر سر هغه په حساب نه پوهیږي اگر ہم کرسچن کو کہنا ہم نے جواب نہیں دے رہا کہ بس پنی کری مرگ جیسی چی کم لگا دے کیمسٹری ٹیچر ہو اگر زمین لاڑ منگتے بایو والا والا ویڈیو بتا سر رکھتا سر زمین سر تک لازم نے سکھا سن شی منگ بیا خود محنت کر لے پوش سر جو خالی زمین کا میتھس اور فزکس کلاس پہ لگا پیش ہوئی تھی پر مزہ نہیں کم سبجیکٹ وقت زما بایو سر بایو دے وقت انٹ میں بیزنی یس ستاسو په کېډو څو ګونه نشته مطلب ټول د سکولونو د استادانو ګونه سمنګم ګونه ده سره هغه زمو سره څه خاص سره نه دی ته بس جوړیږي زه زمو ډاکټر جوړیږي ډاکټر د پاره به تاسو کې مخ کې ده نن نه بس زه ان شاء الله خپل مهنت کوم به بار سره سر یو تاسو کوم او کوم ځکه چې په سوشل میډیا ډیر زیات چلیږي خلک دا وی تاثیر داده چې د کم ګورنمنت ټیچرز دي د دوی بچي په خپل په پرایوټ سکولز کې سبق وایي تاسو زما سره اګری کوي بالکل اګری کوم جی میجارٹی سکول ٹیچرس دی سرکاری معشومانی و پرائیویٹ کی دی و دی بنیادی وجہ دار ہے چی لکہ دا دوارے کان دوں سر تاسو سے انٹرویو آگا تھا دا درے مورد در پرائیویٹ سکول نرا گلی دی دیوں پیل دی اور تاس سے گلے شانے ہو پڑے کنا دل تک ماحول نشتے لکہ دا معشومان را گلی دی وس نو تاریخ تے چھوٹیاں پینزو یا دو کسان فرم ورک کردے نور یو نہیں کردے کپلار تو رٹلی پونو کے ناگت دا پتہ نہیں رسارا چی سکول تے درگلے کو نرا گلے اور کتور تے چھوٹی را درا کا پمینس کے اوپر ٹیگی سزا نشتر ہے سزا ورکے جو رپورٹ تمانی کی مختلف مسئلے دی وہ چکہ نکل سادہ خبر دار ہے کہ نکل پر کم سکول کے میلاو شو
جو هغه واړه پاس شي او دوی لکه بغیر نه کړل، خو دا واړه سبق په نیت د سره راځي نه سکول ته. او د دوی تاسو پوهه تقریبا هر ټیچر به دوی ته کورس ختم کړی هر یو، او داسې یو ماشوم به تاسو دا ونه وي چې لکه تاسو ټیچنګ نه شوی، خو د سکول سبق په نیت دا ماشومان د سره راځي نه سکول ته. او مور خپل سره رابطه اسی یو تاسو بل کوم تاسو زمانه عمر په تعلیم په هر څه پوهه ڈیفینیٹلی مشران یہ دا ماحول کریٹ کی دی نشی پدے سرکاری سکولوں بالکل کریٹ کی دی شی پدے کے ٹول ٹیچر ایز اے ٹیم ورک کارو کی او پیرن دا سر بالکل کوآپریشن ہو کی دا پاسے ولا دیر شی خخ سکول نشتر ہے او دل تک بس ٹیم ورک شروع شی او پیرن دا سر لگ ونٹ کوآپریشن ہو شی اسپیشلی شی ابسنٹیزم دا غیر ادر کنٹرول شی کنے سر من پورا کارو شی او صرف لار تیو تا پوسی کی بچی تارن سے کار شی پدے سکول کے صرف دا کاپی دو خیر اثر اکثر ما شومان دل تک سکول کی بس تی پری دی مونږ ته بیا وسو پلار دا تاسو موږ کې تاسو بسته راوړې د کندر راوړې نو کرا ټیچر از ا ټیم ورک کار شروع کی او پیرنټ تر په لګون دي کوآپریشن شو دا ماحول بدلی دي شي یو आवाज جواب راکې تاسو خپلې غلطه منه ناور نو ان شاء الله الله دې مونږ ټول له عمر راکې کو زرا روان کال لرازم نتیجه به بدلی ان شاء الله بدل به ان شاء الله سمره به بدلی 100% مونږ دا یو کنه دویم کال روان دی په نهم کې فیلیر ډیری پروس کال دلته په نهم کې فیلیر ډیری پروس کالوم ډیر زیاتو او سکل هغه کسان په لسم کې وتی او سکل وتی دی ها ګریډ او جی سکل سکه هغه په ان ول 2 کې چا کوم د کان پیلو په ان ول 2 کې بیا پاس شو سړی حیران شي چې په دې کې پیل شو په ان ول 2 کې بیا څنګه پاس شو په درې میاشتې کې څنګه دغه دا لکان بری چیکینګ لا اپلای کی او دا تاسو به دا رزلټ کوی نه په ان ول 2 کې بیا اکثر پاس شي سړی اریان شي په درې میاشتې کې بیا څه چلو شو تاسو د 200 روپے سره لیدا بو ری چیکینګ دا ری چیکینګ خدای راته پد نشته او چی څه او خو شبه په روس کار نه به خیال وي په یو سبجیکټ تاسو چې پروګرامو کته دا یو سوال بیګار اسی زما په ذهن کې دی چې په نهم کې پرس کدا نهم والے دي دا ټول کلاس تقریبا فیل دي اوم دا ماشومان کارونه کې په لسم کې ماشاءالله گریډز راش او سدي د غلطا دا په کار د چې په ډول لګي یو تم دا جدا شو کویزه مخس فخین نه پسته مشری خانه ته زما شو کویزه دکان ته زما دا یو تلخ حقیقت ته چې د سرکار سکول کې کم بچی سبق وي دا ډیر د غریب کورنۍ کورنونو ناراضي د مخس فخین نه بس ځان لیا دی اړې کې یا دکانونه چلی ته دې خبره ته حیران ما چې بورډونه د دوی نه درې چیکینګ په مت کې پیسې والی نو دمه په خیال د دیالمر سړی سره بس 100 روپے دې پر سبجیکټ شپک 100 روپے ورکی دوا دری مدا دا کنه جی حکومت ذمہ وار دے کدا حکومت ایمن یو کنه خود ذمہ وار دے دی حکومت لا بکار دی جو پدے سیکٹر بان انویسٹمنٹ تو کیو پدے سیکٹر لگ فوکس شی دیر من نه جی